اوکے السلام علیکم ناظرین، زم فضل نبی ملګرو په دی وخت کې مونږه ولاړیو په بانډا شیخ اسماعیل د اکبر پوری په حدود کې راځي. ملګرو دی وخت کې تاسو ګورئ یو عجیب صورت حال نه، د سیلاب چې کم دی نه نه یو 20-25 دن او شوي په 27 باندې سیلاب اغله او نن چې کم دی نن 18 تاریخ دی. او تاسو ګورئ په یعنی دومره په ورځو کې باوجود سومره تیرې شوې دي، آی کې تاسو وګورئ اوس هم دلته دا فصلونه چې کم دي کورونه او ټول ویرانی ده. او تاسو ګورئ د وخت دا اوبه چې تاسو ګورئ دا اوبه سو سو فټه اوبه ولاړې دي په دې علاقه کې. دا اوبه چې کم دی دا تباهۍ نشان دی، یو داسې نشان دی چې دې وخت کې چې کم دی دا د بیمارو یو جړه ده، د ویج وته مونږ وایو هغه ده، ځکه چې دې کې د ډنګي اثرات هم شته، ځکه صفات ځای په ځای اوبه دي. او بیا د ماشو چې کم دی یو دغه یو تالاب دی، ماشی پکې زیات دي. او د دې علاقه کې چې کم دی دا خبره هم کی چې د ډنګي ډېر زیاته ده، او وسره وسره د خراش بیماری ده، د نورو چمړي بیماری هم دلته پیلو شوې ده، ځکه چې سیلاب نه دا علاقه چې کم ده ډېره متاثره شوې ده. او وسره وسره فصلونه چې کم دي هم تباه شوې دي، لکه دلته چې غټ خلکو دارومدار چې کم دی په فصلونو دی په زمینداری دی، نو دلته دلته تباه شوې ده. دلته د سبزۍ د تور باندې ګڼو د هغه چې کم دی ټول مکمل تور باندې تباه شوې ده. او وسره وسره جوارو فصل ته هم ډېر غټ نقصان رسېدلی، او د دې خلکو ټول دارو مدار چې کوم دی اپ زرات باندې دی. خو افسوس چې د دې تیرشي مې سیلا په وجه باندې دا ټول زما کې داس اوس وګورئ اوس لکه 20-25 دن اوس له اوس اوه دې سیلابونو چې کوم دی هغه مکمل تور باندې دا ارس ویران نجاري. او تاسو وګورئ دا د اباده بالکل جړ دی، بالکل ملس کې دی، داس د اومو طالب نه نه س درې کابل سن دی، دا د بانډا شیخ اسماعیل د کو د کورونو یو خوا ده. او تاسو وګورئ دا کورونه کې چپی له ګورئ ګور او وسره اوس دا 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 د اوبو تالاب دی. افسوس خبره دا ده چې انتظامیا د دې انتظامیا دا دعوی کوي چې مونږه دلته نه اوبه ختم کړي، خو تاسو نن وګورئ او خاص کر د مونږ ټیمې ته خاص دی په بو ټیمې ته د دې سبب دا چې نن تاسو راشي د دې اوبو دغه غم کول پکار دی، ځکه چې دا اوبه چې کوم دا تباهۍ نشان دی. او دا ماشومان چې خولي خولي ماشومان چې کوم دی هغه دې کې دلته لوبې کوي. وسره وسره تاسو ګورئ دا ماشو یو ډېر خټ دغه دی ام جگہ جوړ شوی دا ماشو. او تاسو ته زموږ کې مرمل مو هوت خیر تاسو ته دی وخت تاسو ګورئ. او تاسو دا بده هم پکې صحیح کیدا چې دا خو چې ته موږ وای په پښتو ژبه ته موږ چې دا خور وایو. او دا تاسو ګورئ دا بل سی دغه دی دا او تاسو ګورئ اوس دې کې سمرا دا په دا سره کې. او تاسو ګورئ دا ټول او بچ کم دا ډیر چاته دا او دا د مکمل تور باندې دلته ولاړ دی. نو پدم پتن لګي چې انتظامیه با داوی هوکای چې مونږه ارس صفا کل خدا. افسوس خبره ده چې دا او بچ کم دی دا تباہی نشان دی. مونږه دا وایو چې دا دلته دینه دی بیمارونو بیمارو جوړه ده وسره وسره دلته چکم دی د دې علاقې او اوبه چکم دی مکمل تور باندې چکم دی هغه هم الوده شوی دی. او تاسو ګورئ دا ماش تاسو ګورئ دا سمرا الی ټول دا ماشی دی دا هغه ماشی دی چې د تباہی دی د علاقې د صحت لپاره د علاقې د خلکو د صحت لپاره د نسخانه شیزونه دی. نو د وخت فصلونه خو تباہ شول د دې علاقې چې کم دی سکول نه د دې علاقې کورونه دلته ویران جوړ شول دلته ارس تباہ برباد چې تاسو ګورئ. خو مونږ وسره وسره دا هم دا خواست کوو چې خدای لپاره د دې علاقو د دین د اوبو د بندو د اوبو د بندوبست اوشي، ځکه چې دا د ډېر غټه بیماری چې کوم دی دا خوړېدو دینه چانس جوړېږي. تاسو ټول دا ګورئ تاسو دا ماشي تاسو ګورئ دا ماشي ټول مکمل ده دغه تاسو ګورئ هغه ماشي تاسو دا دا ټول دا ماش دا ټول دغه یو دغه میج سړی د افسوس اظهار هم کولی شي، افسوس دغه په صورت حال هم کولی شي. او وسره وسره تاسو ګورئ دا بره دا تور باټنګونو فصل دغه پټې دی هغه مکمل تور باندې هغه دغه کم دی فصل نه تباه شوی دی د دې او د دې باران د لغه د سیلاب د لاسه. خو مونږ وسره وسره سوسخ وشول اوشول هغه دا خو اوس چې کم دی نو اوس په کار دی چې اوس مونږ دا خواست کو دی انتظامیه ته مونږ دا خواست کوو چې خدای به راشي دا اوبه چې کم دی دا اوکاږي، ځکه دا ډېر د تباهۍ د نشانې نه دی ډېر دغه او د دې علاقې د صحت د دې علاقې ډېر دغه لپاره دا ډېر نسخانې شیز دی جی.